اسمبلی کے نو دی حکومت دا دروغ یو مشین ساتلے دے پتا سے پیجندل غواڑما مراد سعید نے میں دا پی غیرت جدے دا حل تووی چی دا وزیرستان خلق خو ٹول خوشحال دی دا وزیرستان خلق خو خپلے تڑونا چاہی دا وزیرستان خلق خو جشن مناو کئی دا وزیرستان خلق تا خو ایز مسئلہ نشتا شرم پکار دے دی سڑی تا شیر بولو بھائی جی شیر افسوس دادے چھ دا آگے جب خبرے دا جواب ورکولو دا پارا بیا نے دائی علی وزیر تا ٹائم ورکڑو نے چھ دے محسن تا ٹائم ورکڑو پتے ہم دائی تا شرم پکار دے چھ یو کس خبر اکڑا پکار دے چھ اگر تم را دروغ ہوئی دے مراد سعید تم را بکواسی اکڑو تم را دروغ ہوئی لکا چھ زد ما ہوئی چھ زد پاسم دا تقریب نور ناورم دومره حقایق مسخ کړل خو بیا چې ته په یو ځای کې دوه خبرې کین وی او هغه یو ته خو تا وخت ورکړو او هغه پوره یو ګنټه مراد سعید چې دا دروغ ووی دا هغې نه پس په کار داو چې محسن ته د جواب وخت ورکړی شوی وی علی وزیر ته د جواب وخت ورکړی شوی وی خو دی بیا اجلاس ختم کړو ځکه چې دا ټول یو گیم دی تو دوستانو زا صرف دا ویل غواړم چې دا دې پلیټ فارم نه نن زا دا مراد سعید دا دې خبرو پر زور مزمت کوم او تاسو ته وایم چې یو ځل ورپسې ووایئ چې شیر او زا دا هم ویل غواړم چې زمون په دې موجوده وخت کې چې څومره ستاسو مسلې دي انشاءالله ستاسو د خپلو خلکو نه علاوه بل هیڅوک نشته چې هغه تاسو سره په دې کې ملګری شي نو د امیر کلام وزیر ته دې ملګرو په مشورې سره د خپله سلسله جاری وساتئ ډېره مننه خوشحاله اوسئ